مولانا صاحب انجینئر کا اگر اعتراض ہے، ان کا کچھ اور اعتراضات ہیں، تو ان کی اپنی ایک سوچ ہے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ راستہ ایک ہی ہے، یہ پاٹا جو ہے اس صوبے میں مرج ہو جائے۔ لاکن ڈویژن کے لوگ ہم تین مطالبے کرنا چاہتے ہیں، 10 سال کے لیے ٹیکس سے چھوٹ دی جائے، شریعہ اپسی ریگولیشن کو دوبارہ جاری کیا جائے، پاٹا کو بھی 100 ارب سالانہ ڈیولپمنٹ پیکج دیا جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم گران کتن کو دا مشرق ٹی وی پروگرام پختنہ کے تاستا ہر کلے، گران کتن کو دا ملک پا سیاسی صورتحال کے یو ارتعاش تے یو حل گلداؤ دا ملک چکم حکومت تے منتخب حکومت یا اسمبلی دی منتخب دا غی نن اخری ورز دا کہ یو طرف تا دا غی اسمبلی ختمی گی بل طرف تا پا ملک کے دا نگران وزیراعظم داغی دا تقرره و داغی انتخاب هموشو اپوزیشن لیڈر او وزیر اعظم دا قائد ایوان پا حیثیت پانے خپلو کے مشورہ وکلاو داغی نروس داغی اناؤنسمنٹو کو جسٹس ریٹائرڈ ناصر الملک ها غبا دا پاکستان نگران وزیر اعظم وی پدے بانے با مختصر شان خبره کو خونن دا پروگرام پختن موضوع دا چه دا فاٹا ریفارمز بل پا منظورین روس تو چکم آیو خلا پیدا شوا پا ملکن ڈویژن کے پا پاٹا کی دہاغی اثرات سدی دہاغی حل سدی زکا چھ 13 ورس پا صوبائی سملے کی کل دغه بل پیش کے دا نو دا پاٹا سر تعلق لرون کی دا ملکن ڈویژن سے سر تعلق لرون کی دا صوبائی سملے ممبرانو بلا امتیاز دا پاٹے افیلیشن حوی پا دغی باندے خبر اتر اکڑے مطالبے اکڑا چھ دغا کما خلا پیدا کی گی دا دے ڈکا کڑیشی و دا دے سر سرا دا فاٹا پشانتے دا پاٹا دا پارا دے ہم یو دا پیکج مراعاتی پیکج اعلان اکڑیشی دغا خلا چھ پیدا کی گی ولی پیدا کی گی دا دغی اثرات پسوی دا ملکنڈ بازی حلقون دا آواز ہم رازی چھ ال تا تاجرانو کاروباری خلقو دا احتجاج اعلان کردے ولی زکا چھ اس پر ٹیکسونو ورکول گواڑی آیا واقعی ٹیکسونو ورکول گواڑی او چھ وزیراعظم دا طرف نا چکم اعلان شوی دے آیا پا دے بانے با عمل کی گی او کنب کی گی وزیرالا صاحب ہم گارنٹی ورکڑی دا پا دغی بانے با ڈیٹیل سر خبری تری کو منگ سر پا سٹوڈیو کے ناس تی دا خیبر پختنخوا دا اسمبلی غڑی دا تحریک انصاف سر تعلق در ان کے ڈاکٹر حیدر علی صاحب دا چاہ تعلق چی دا سوات یعنی دا ملکنڈ جنسے سر دے ڈاکٹر صاحب تاستا ہر کلے گی بل میل ما منگ سر عنایت اللہ خان دا جماعت اسلامی پارلیمانی لیڈر ہم دے ہم پا دغ حکومت کے دا سینئر وزیر پا حیثیت پانے دا بلدیاتو محکمہ ہم دا غوی سروا او دا غوی تعلق ہم دا ملکنڈ ویجن کے دا اپر دیر دا زلی سر دے عنایت اللہ خان تاستا ہم ہر کلے وائی منگ سر بل میل ما دا جمعیت علماء اسلام سر تعلق لرون کے دا بنیرنا ایم پی اے مفتی فضل غفور صاحب راغی کمیٹمنٹ تے او زمان توقع دا چھے ہاغوی بلگ شبکی منگا جائن کئی اے منگ سر با پروگرام کے ہاغوی ہم شرک ہوئی او پا دا غٹول صورتحال بانے با خبر اترے کہ غٹول ناول رازم عنایت اللہ خان تاسو طرف تا دا کم صورتحال چھے را پیدا شو او یو خبر دا کی گی چھے یو خلا پیدا شو آیا واقعی پا ملکنڈ کی یو خلا پیدا شو خو اوران دینا دا غینا دا کم اناؤنسمنٹ چھو شو دا چیف جسٹس پخوانی ناصر الملک سیب داغا دا نگران وزیر اعظم پا حیثیت پاندے دا تقرر ہے دیو سیاسی شخصیت پا حیثیت پاندے دیو سیاسی جماعت سرا دا غید رہنما پا حیثیت پاندے سگنے تاسو دا فیصلہ دا وزیر اعظم و دا اپوزیشن لیڈر چھو شو دے باندے سوائے بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان خیل کاشف الدین سے پٹول نخوا والی خبر دادا چھے دا وزیر اعظم و دا اپوزیشن لیڈر پا منس کے اتفاق کے دل دا دا سیاسی نظام دا پر نیک شگون دا او دا دی پا نتیجہ کیا لکا سیاسی استحکام برازی جی چکلا پولیٹیکل پارٹی دیو بل سرکی نی خبری اتریو کہ خبر اترو بانی مسئلہ حل کی نو دا دی خبری نا بالا چی ناصر الملک سے اب سنگ سرڑے دے سنگ ندے کہ دا اتفاقم یو واضح شوئے وے نو دا مخیل لے چی دیر زیادہ پوزیٹیو ڈیولپمنٹ ہو خود دین روز تو دا خبر دا کم چی ناصر الملک سے اب چی مونگ سمرا ریدلی چی اب جسٹس پہ خورا ہی کورٹ پاتے شوئے دا پاکستان سپریم کورٹ چیف جسٹس پاتے شوئے دے او دا یو دیر زیادہ اپرائٹ مشہور دے دیر آنیسٹ دیانتدار اپرائٹ انٹیگریٹی والا جج مشہور شخصیت مشہور دے دے وجہ نظمہ خیل لے دا دیر خچ چائز دے او امداغ شانتی نیوٹرل چائز پکارو چی اگا پاکستان الیکشن کردے وے لاغے او خمازی او خکردار وے اسی خو نگران وزیراعظم
رښتیا خبره داسې ده چې الیکشن کمیشن کم سویپینګ پاورز وس الیکشن کمیشن ته ملاو شو چې هغه الیکټډ ګورنمنټ چې نه پیرالایز کړو تاسو په تاسو لکه دی وخت کې نوې سکیم نه پرو کیږي اپوینټمنټس نشي کېدلې ری اپروپریشن نشي کېدلې ډیر سکیمونو کې پیسې ابل زما سیکرټری ته ټلیفون وکړو هغه ماته ویل چې ما سرجی پیسې شته خو الیکشن کمیشن د وجه نه پیسې نشم ریلیز کولای کانټراکټرز لایبلټی دا هغه نه دغه کېږي نو چې الیکشن کمیشن دومره پاورفل دی نو په هغه کې بیا په نگران سیټ اپ د هغې دغه چې ډېر کم وي لکه د هغې هغه رول به ډېر کم پاتې کیږي خو چونکې دا مینس کې گیپ وي خلا وي د دې د فل کولو دپاره د کنټینیوټي دپاره نگران سیټ اپ ضروری دی جی ډاکټر حیدر علی صاحب څه وایې د جسټس ناصر الملک صاحب ځکه چې ستاسو خو د علاقې او د کلیوالې خبره خو ډېر قابل احترام دی جی اور موږ خو ډېر پخوانه پیژنو د ټوله فیملی پیژنو او ډېر ښه خلک دی بیا بذات خود جسټس صاحب چې دی ریټایرډ دا خپله یو څنګه چې زموږ نعت الله خان صاحب وې انټیګریټي ده او چې څنګه له 2018 الیکشن ډېر اهم دی دا وخت ټول الیکشن یې اهم وي خو زما په خیال پاکستان په تاریخ کې دا یو ټرننګ پوینټ دی ډېر چینجز را روان دي دننه بهر نو د دې الیکشن دپاره یو نیوټرل امپایر امپارشل امپایر چې اس قسمه مداخلت ونشي او فیر فری الیکشنز وشي امپارشل الیکشنز وشي او دا هغه په نتیجه کې د خلکو د رائے مطابق خلک راشي مینډیټ چې دغه جنون ملاو شي زما په خیال له پاکستان ته چې کوم چیلنجز دي دننه او بهر دا دغه لپاره به یو نیک شګونی او دا هم غټه خبره ده چې اپوزیشن او حکومتي بینچونو په دې باندې اتفاق وکړو او بیا زمونږ د سوال کوم د اختلاف خبره چې کېدنه هغه ختم شوه ویلې کیږي چې دا بزنس پارلیمنت ملکانو سواد د پاره چې زمونږ تعلق دا غزر سره ده نو موږ خو په اسمبلی خوشاله یو فخر پکو جی مفتی فضل غفور صاحب موږ جاین کړی یو مفتی صاحب تاسو ته هر کله هم وایم جی زما په خیال مفتی صاحب را رسیدلې خو دې خو لا دا غي سره زمونږ رابطه نه کیږي بهر حال نعت الله خان کومه خبره زمونږ اصل موضوع چې نن د پروګرام پوښتنه ده هغه په ملکنډ کې چې دا وخت کم صورت حال ده د ښکاری پرون موږ ته دا محسوس شو چې د ملکنډ ایم پی ایز هغه دا ایشو ډیره سیریس واغسته وجوهات سو ګور دا سو چې کوم د فټا ریفورمز د بل چې د فټا مرجر دا پورا موف چلیدل دی د شوی د یو کال نه نه د فټا خلکو چلولې د پټا خلکو نه دی چلولې جی د پټا خلکو د خپل سټیټس ته ختمولو ډیماند نو کړي او موږ نه پویږو چې آل اف ا سډن څنګه وفاقي حکومت او د هغه وزیر قانون او د خلکو چې د درې ورځې مخکې پورې د پټا د مرجر اډول څه د پټا د سټیټس ته ختمولو اډول څه خبرم نه و ځکه چې پټا خو الریډي خبر په کوم خوای سره ده پټه کې آلریډي ټول قوانین امپلیمنټډ دي هلته خو څنګه ریګولر لاز دي هغه دغه دي هلته جوډیشری شته سپریم کورټ های کورټ لاندې ججز ته دغه شته دي او د یو پورا سیستم موجود دی د پولیس نظام موجود دی ډیپټي کمشنر موجود دی اف سی آر نشته دی نو دې کې څه توک نه جوړې ده په دې وخت کې نو موږ لپاره شاکینګ غونډه کې خبره وا موږ پټو سره کنسلټیشن وکړو او زونګ چې کوم خبره باندې خدشه موږ ته وزیر اعظم سره پاغي یقین دهانی راکړه ځکه چې دا 247 د ختمېدون وروسته به ټیکسونه نظام چې کوم مختلف ټیکسونه دي ابا اکسټینډ کېدل هغه موږ ته یقین دهانی راکړه چې را د چې خو ګډونم لکه دا ټیکس فری ډیکلیر شوی او باقي ځینې هم ټیکس فری دا حکومت اختیار دی حکومت یو علاقه چې دنو ټیکس فری ډیکلیر کولای شي د خار سرټن پیریډ پورې او دویم چې کوم قانوني نظام عدل ریګولیشن ولا ما پوینټ اوټ کړي و خبره او هغه کې ایډوکیټ جنرال او باقي خلکو دا ویل چې را دا اوس پروینشل لا ډومین دی او پروینس دا آرډیننس دی نظام عدل څه شی دی دا کله راغلی او زما په خیال زموږ د عام ولس د هغې د نالج لپاره د علم لپاره پکار ده چې موږ دې باندې ډاکټر نعت الله خان ډیټیل سره خبرې وکړو چې دا څه شی دی ولې راغلی او دې باندې هم خبرې کوو خو ډاکټر صاحب دا چې کومه خبره کیږي چې یاره اوس په د ملاکنډ یعنی د پاټا خلک هغې بوسل ته کې ټیکسونه ورکوي ډېر زیات هغې ته مراعات یا رعایتونه شته هغه به اوس ختمیږي اگر چې 13 ورځ وزیر اعلی صاحب ګارنټي ورکړه څومره پورې قابل یقین او دغه ګرنټي کاشف صاحب زه خو اول لکه ډېر په ادب سره د خبرې سره اختلاف لرم چې یو خلا پیدا شوه جی زم چې یو خلا وا خلا ډکه شوه په پاټا کې هم او په پاټا کې هم نن سبا په ټوله دنیا کې د قبایلي نظامونو ختم دی او چې چرته هم د قبایلي خبره راشي د قبایلو
نو التا داس اخکاری چې دا سٹیټ پورا ریټ نه علامتی طور دکه چې د دې علاقه غیر ویلا کې دا چا پر تسویل او سمود وړان دې موږ په 1954 کې د فاټا نه پارت شو مرکز نه صوبې ته شو خدای نه مخ کې دا موږ سیټل ایریاز چې سومرم دي د کی پی دام یو قسم له قبایلی علاقې وي د انګریز په دور کې او د پنجاب نه په کنټرول کې دي سرحدات والا کې وي نو دا خو یو پروسس دی او نیچرل دا پکې دو بل دوه موزاد زده کوم چې د دې د پارټ د مرجر سره یا د ملکن ډیویژن کې چې کوم دا 247 ختم شو د دې د ټیکسیشن سره هیڅ تعلق نشته جی یعنی ټیکس خو د بی آر د کیبینټ ډیویژن د اختیار لاندې یو نوټیفیکیشن 258F لاندې د تیر کال دو کال اول چې کله دی نافذ کو التا او بیا خلکو احتجاج کو نو دی واپس اغسته ده جی هغه سوم پریویل کوي پای کې څه چینجز نه دی راغلی چې لکه دا خو د 15 کال چې دی وای دا خو د فاټا د پاره دی یو رعایت ورکړی ده او زمونږ د پاټا یعنی د ملکن ډیویژن هغه نوټیفیکیشن چې دی خو اوسوم اگزیست کوي هغه شته موجود دی هغه اگزیست کوي هغه نه دی کینسل شوی او د 247 سره صرف دا فائدہ شوی دا زما په نیز د سیاسي طالب علم په حیثیت چې 247 کې دا وو چې موږ کم قانون پاس کو د صوبای اسمبلی نه په اکثریت سره متفقه طور نو هغه به ملکن ډیویژن ته نه ایکسټینډ کېده تر څو پورې چې پاګه باندې د گورنر او د صدر صاحب د طرف نه هانه وشوي یا آرډیننس په شکل باندې هغه ایکسټینډ شوی نو داسې ډېر ښه قوانین چې هغې نه ټولې صوبې ته دا وخت فائده ده خو د ملکن ډیویژن د هغې د ثمراتو نه مستفید کېده نه او بل عجیبه خبره دا ده په جمهوریت کې زه په دې نه پوهېږم چې د یو علاقې لکه ملکن ډیویژن دا وخت د ټول نه لوی ډیویژن دی د رقبې په حساب هم د آبادۍ په حساب هم د وسایلو په حساب هم مالامال دی د هغې څلیرش نمایندگان یا دیرش منتخب نمایندگان د 99 په هاوس کې چې هغه یوازې هم کېناسته نو 1/4 او 1/4 چې دی د یو قانون دپاره کورم پوره کوي نو که موږ د ملکن یوازې هم ناست وی نو ټولې صوبې له هم هغه کولی شو قانون سازي خو د بدقسمتۍ له موږ ملکن ډیویژن له نشو کولی او چې کوم قوانین موږ پاس کړي دي موږ په فخر کوو چې دا ډېر ضروري دي هغه هلته موږ نشو ایکسټینډ کولی نو د یو قانون ساز په حیثیت باندې د لا میکر په حیثیت باندې د لیجسلیټر په حیثیت باندې که زه په اسمبلی کې کینم او زه قانون سازی نشم کولی او زما ټول مینډیټ د څلیرویشتو کسانو د ټول ملکن ډیویژن هغه یو فرد واحد په ثوابدید باندې چې هغه د وفاق سره تعلق لري نو دغه دی کې دوه سیزونه وشو د دې ابولیشن سره 247 چې ختم شو یو موږ ته لیجسلیټیو اتارټي راله چې کوم زموږ جمهوري حق و ملکن ډیویژن د خلکو د ملکن ډیویژن د نمائندگانو په ذریعہ او بل موږ ته ایڈمنسٹریټیو اتارټي راله لکه د ملکن ډیویژن اختیار د اطلسم ترمیم نه بعد هم چې کوم ډیولوشن شی او صوبو ته هغه بیا هم د مرکز سره نښته و د دې ټولې فیصلې چې دي هغه به د صدر صاحب یا د مرکز نه کېدې ځکه چې 247 پکې رکاوټ وو زما په خیال دا خو یو ډیولپمنټ دی البته دا ټیکسونو او د نظامي عدل چې کومه خبره ده نظامي عدل تر اوسه پورې آرډیننس دی لا نه ده نو د دې سره به دا فائده وشي هغه هم پریویل کوي هغه هم چا نه دی چیړلی شش کیږي روان دي او یو ځل به دغه علاقه هغه به د ټیکس په نت کې دغه په هغه کې به راځي هغه دایره کې به د نن راځي سبا کیږي آیا خلک دغه ته تیار دي او کنه دي تیار او کنه دي نو ولي په دې بم خبرې کې خو وخت د دمې شوی دی وړ شان دمه کو بیرته راځو تاسو موږ سره اوسئ
جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو په پروګرام کې او بریک باندې دتلو نه وړاندې مونږ نعت الله خان سره او ډاکټر حیدر علی صاحب سره خبرې کولې چې کوم یو صورتحال جوړ شو ډاکټر صاحب خو چې خلا نه ده بلکې خلا ډکه شوه خو بهرحال ملکنډ کې یو صورتحال مخې ته راغلی دی او د هغه ځای خلک ته احتجاج خبرې هم کوي مفتي فضل غفور صاحب د جمعیت علما اسلام سره تعلق لرونکي د صوبایي اسمبلۍ غړي مونږ جاین کړي مفتي صاحب تاسو ته هرکلی وایم او دا کوم صورتحال چې په ملکنډ کې جوړ شو سوای په دې حکله باندې نعت الله خان وایي چې ملکنډ ولس کو مطالبه نه وکړي چې زموږ سټېټس ته بدل شي بسم الله الرحمن الرحیم جی جناب کاشف الدین صاحب ډیره مننه شکریا ډیر د افسوس مقام دی چې د ملکن ولس د ډیرو سختو ستونزو سره تر اوسه پورې مخامخ وو د قدرتي آفاتو سره د ملکی ریاستی حالاتو سره اپریشن نه او داغ نه کډواله او داغ نه کله زلزله او کله سیلاب او کله یو سو کله بل سو وسره باندې د موجوده حکومت صوبایي او وفاقي دا بم راوغورځولو د ملکنډ په عوامو باندې چې دا فاټه چې کوم پروینشل اډمنسټرډ ټرایبل ایریا ده د ملکنډ بالخصوص هغې هغه قبایلي حیثیت دا یې ختم کړلو په هغې کې چې کوم د کسټم نه مونږ ته یو رعایت میلاو شوی هغه ختم کړلو د ټیکس نه رعایت میلاو شوی هغه ختم کړلو هلته خلکو لویې مشینریانې لګولي دي هلته خلکو کاروبارونه جوړ کړي دي او هغه به هم اوس د دغې ستونزو سره مشکلاتو سره مخامخ کیږي زره د انتهایي غندنه کوم او په یو خبره خوشحاله یم چې پرون د دغه بل په پاس کولو کې واحد زومه چې د ملکنډ ډیویژن نه د دې بل په حق کې د ووټ ورکولو نه ما انکار کړی دی زه چرته هم په دې باندې امادګي نشم ښکاره کولی چې د خپل قوم د هغې یو دومره لوی مراعات دا زه په خپل ووټ سره ختم کړم او ما په هغې موقع باندې دا خبره وکړله چې ګورئ د ملکنډ ډیویژن ایم پی ایګانو صاحبانو که تاسو نن د دې بل په حق کې ووټ ورکړو او د ملکنډ په عوامو باندې تاسو دا بم را وغورځولو د ملکنډ عوام به تاسو هرګز معاف نه کړي هغه کو هر څوک دی د هر یو سیاسي جماعت سره ګوند سره د هغې تعلق دی زه انتهایي په دې باندې د افسوس اظهار کوم بیا زبانی جمع خرچ شو عنایت الله صاحب مطالبه پیش کړله چې موږ وفاقي حکومت ته وایو چې موږ ته 10 سال دپاره چوټ راکړي وزیر اعلی صاحب پاسېدو وی زه ګارنټي درکوم ما ته وفاقي حکومت ګارنټي راکړې ده چې 5 سال دپاره به تاسو ته چوټ وي ته ما سره د 5 سال او د 10 سال خبرې ولیکئ زه لایف ټایم چې کوم دی نو دا خبره کوم چې زما سره اګریمنټ شوی د ریاست پاکستان زه 50 کاله پس هم نه منم ته ما باندې 15 کاله پس او 10 کاله پس داسې قسم ټیکسونه دا په ما باندې چې کوم دی نو د پاسه لاګو کې نو مونږ د خپل نمائندګۍ حق پرون ادا کړی دی مفتی صاحب ریاستونه حکومتونه انتظامیه دا په ټیکسونو باندې چلیږي د دنیا په هر خطه کې په هر ګوټ کې ولس ټیکس ورکوي او په هغې باندې د هغې په بدل کې هغې ته سروسز ورکولی کېږي جناب داسې خبره ده چې کله نه پاکستان جوړ شو 1947 نه راواخله تر 1969 پر 1969 پورې دلته ترقیاتی کارونه کېدل دلته فنډونه لګېدل دلته قانون سازیانې کېدلې دلته جمهوریت وو دلته حکومتونه راتلل هر حکومت ته خپل پرایورټیز مطابق کارونه کوله ایوب خان راغی هغه اګریکلچر ریولیوشن راوستو زرعي انقلاب راوستو بل راغی هغه سوشل انقلاب راوستو چا صنعتي انقلاب راوستو ملکنډ ډیویژن د دې ټولو حالاتو نه محروم وو دا د دې وجې نه موږ ته ریلیف میلاو چې موږ بیکورډ علاقه وو موږ سره هغه سهولیات نه وو کوم چې په سټل ایریاز کې وو دا زمونږ سره چې کوم دی نو معاهده شوې د مرجر په وخت کې چې کله زمونږ ملکنډ ریاست سوات ریاست دیر ریاست چترال دا مرج کېدل نو د والی سوات سره د نواب دیر سره د مهتر چترال سره په هغه وخت کې د پاکستان حکمرانانو دا لیکنه کړې ده دا معاهده یې کړې ده چې په تاسو باندې به داسې قسم ټیکسونه دا به در باندې نه لاګو کیږي ما ته د حکومت ته طرف نه د ریاست ته طرف نه آیا هغه بقایجات پوره شوي دي کوم چې د 1947 نه تر 69 پورې په با باقی پاکستان کې ډیولپمنټل کارونه کېدل او زما په ملکنډ کې نه کېدل ما ته هغه زړې قرضې راګرځول شوي دي مونږ خو داسې ستونزو له داسې تکلیفونو داسې مشکلاتو سره مخامخ یو کاروبارونه هم تباه دي کورونه علاقې دایره له په بمبارو باندې په اپریشنو باندې دا خرابې کړي دي جی مفتي صاحب بیرته راځو عنایت الله خان یو خو مفتي صاحب د معاهدې خبره وکړه د ریاست
ترمنځ دویمه خبره دا ده چې کله د سټیټس تاسو دا خبره مو کړی چې سټیټس بدل شو ملکند اولس دا مطالبه نه وکړي آیا په قومي اسمبلی کې په سېنات کې چې کوم د ملکند سره تعلق لرونکي نمائندگان عوامي ناشتي دا غي پام نو د خبرې تا کې سترګې پټې کړي چې په یدل نه پدې باندې چې الته دا خبره پوینټ اوټ نشو او دلته په خیبر پختونخوا اسمبلی کې مخې ترال الته چې کوم کمیټي وغه کې د تاسو جماعت اسلامي سره طریق الله سره خبره وکړه کړي وا جی مشتاق سے مجھے تکڑے وہ سدا طریق اللہ سے ڈیر پزور و شور سے مجھے تکڑے وا اور پاکی بنے ڈے ڈسکشن شو خو زنگ دا پارٹی موقف دا اچھے دا فاٹا حوالے سے چکم قومی اتفاق رائے جوڑا شو دا فرض کے دے وقت کی اگا زمونگ خلق رو کوٹ جوڑے دلے دا فاٹا جو زنگ ڈیر زیاد سفر شوی تکلیف کی نتیر شوی دا اگا خلق کو مسئلہ با نہ حل کے دلے اگر الٹرنیٹ سلوشن بھی دی داو لٹاو چی یار منگا څنګه چې حیدر علی خبر وکړه دا ټیک د چې دی وخت کې مونږه په صوبایي اسمبلی کې یو مونږ د پاټه د پره قانون سازي نشو کولای د ملکن ډیویژن د پره مونږ قانون نشو جوړولای نو یو لحاظ په دې لحاظ خو مونږ امپاور شو چې مونږ د خپل علاقې د پره قانون جوړولای شو زمونږ چې کوم د پاټه د خلکو مین کنسرن دی تشویش دی هغه دا نه دی چې لکه هغه د خپل ایم پی ګان داسې منتخب کړي چې هغه ځان د پره قانون نشو جوړولای دا خو زمونږ د خلکو ډیمانډ دی چې مونږ خپل ځان د قانون سازي جوړولای شو زنګ د خلکو مین کنسرن په فاټا کې هغه دغه دی د ټیکسو ټیکسونو لاګو کېدلې نو هغه چوټ ملو شوی دی دا د چې کوم خبره کوي چې کله کې ټول عمر د پاره موږ ټیکس نه ورکو دغه تاسو خپل بالکل وزارت ریاستونه چې موږ چې موږ ټیکس نه ورکو د ټیکس نه ورکولو چې کوم رشنل هغه وکړو کوم وضاحت وکړو نه ډیر مناسب وکړو ټیکس نه ورکول خو لکه مونږ دا ویو چې لکه زمونږه پنځه کاله خبره نه کوو جی هغه کې لیکلی وای هغه بدل کې ایکستندیبل فردر ایکستندیبل هغه وخت کې وې مونږه خبره وچتاو پیسې لو کې وې وچتاو ولې دای مونږه با کسٹم اکټ لاگو کو عوام چې راووتل دی بالکل ټیکس نشي دا هغه وخت پورې به ټیکس په ملکن ډیویژن کې نه چې تر سو پورې ملکن ډیویژن د ترقې په بنیاد باندې د پاکستان د ډیولپډ ضلعو سره اټ پار نه راغله لکه مونږه ټول پولیټیکل پارٹی دا خبره کو هم به انشاء الله انشور کو دا خبره نه تل خان د ترکه چې کم پیرامیټر دي کم معیار دي بیا هو نور د ملکند نه علاوه نور علاقې هم دا چې تر چا غه پسمان دي آیا هغه د ټیکس ور کول نه انکار کوي هغه د کاشف الدین خان هغه کم چې کم مفتی صاحب کم وضاحت کو کنه دا زنګ د بیک گراوند نه خاصو لکه مونږ سټیټس پرنسلی سټیټس مونږ 1947 کې نمخ کې مونږ د ډومینین سره برټش ډومینین سره په یو معاهده لاندې چې په هغه کې هغه کنسیشنز را کړیو بیا چې کله سټیټ اف پاکستان سره مونږه الحاق وکړو نو زونږه سټیټس الحاق وکړو نو هغه کنسیشنز مونږ ته کنټینیو شو بیا چې کله 1969 کې مرجر وشو زونږه هغه سټیټس دي هغه کنسیشنز کنټینیو شو یو دا دویم دا چې مونږه دیر اپر زونږ دیر چترال سوات دا چې کوم پرنسلی سټیټس دي سوات کې خو بیا هم څه نه کارونه شو دي باقي کې خو 1960s پوری اسکول هم نو جوړ شوی نو مونږه عملاً بلکې سوات ریاست متعلق مونږ ورېدل چې دا ډیولپډ ریاست ډیر زیات لکه رستو پاتې شوی نو زون خلکو هغه دغه دی چې راسو پوری زنګا فولی زنګ پوتنشل نه ایکسپلوایټ شوی دوی مدا چې خو ته خلک د ټیکس سره اموخته نه دي اول اف سډن کتاغي باندې ټیکس لګې او دا غي سره تاسو نه کې دا غي نه کنسلټیشن نه کې مونږ چې دا هر څه دی وشي خو د خلکو نه تاسو ګریجولي دی د خلکو نه تاسو شي جی د خلکو نه سره دی یو کنسلټیشن وشي کو د خلکو سره وګورم چې کوم پرون خبره کړی باغی وسم ولاړیو او مونږ لکه څنګه ملکن ډیویژن خلکو د کسٹم اکټ واپس کړو کسٹم اکټ په وخت کې لکه 2247 وا جی وګورم لکه دا خبره غلطه ده چې ګل لکه ټیکس تل نشي ایکسټند کړي ولې تل ټیکس نه دی ایکسټند شي وی ال تل ټیکس نه ایکسټند شي وی دی ال تل ګور تاسو پته دا سیلز ټیکس هغه ستکی جی په سیلز ټیکس ملکن ډیویژن کې هغه ستکی کسٹم اکټ څنګه ملکن ډیویژن خلک را پاسېدل او دا لکه د 247 موجود و لکه کسٹم اکټ ایکسټینډ شو جی لکه د ټیکسونو د ایکسټینډ کېدو خو په هغه وخت کې مې گنجائش موجود و جی لکه هغه پروسیجر لاندې تا ټیکسونو ایکسټینډ کولې شو ډاکټر صاحب مونږ خبره د نظام عدل ریګولیشن چې کله د نظام عدل ریګولیشن نفاس چې کېد هغه وخت یو خلا پیدا شي او هغه ډکه شو اوس چې کله 247 ختم شو او 246 دا غیر توسیع شو او ضرورت شته لته کې د نظام عدل ریګولیشن نه 246 هم مخکې نه و جی 247 چې ختم شو 247 چې ختم شو ګټه مسله 247 دا 246 هو ته شغه وزات ته چې پاټا ستو وي پاټا ستو وي جی اصل مسله 247 دا نه اوس خلا خبر نشته بیا تاسو خپل خبره کوله جی چې دا د ټیکسونو خبره او د شریعت ارډیننس په ذریعہ باندې چې کوم نظام عدل
هغه خو په دې کې اړو ذکر نشته نه په دې کې متاثر کیږي دا کې دې سره تعلق نشته بلکې پاره کې فائدہ دا وشو چې مخکې دا یو صدارتي اورډیننس وو اوس بڑا پیکټ کې بدل شي ځکه چې اوس د صوبای سملای اختیار شو د ملکن ډیویژن د ممبرانو اختیار شو کاغه دا پیکټ کې بدلای نو ایکټ خدای اورډیننس خو خو اني ټایم او فاک اورډیننس نو ریګولیشن ریګولیشن نو اورډیننس لاندې ریګولیشن او د صدر خو خو چې کله غوښته واپس کړه به دا اوس چې موږ کوم اختیار راغې د ملکن ډیویژن خلکو ته مفتی صاحب ناشته نو پر روان وخت کې چهارې اسمبلی راځي په کار چې دا پیکټ کې بدل کی او دا مستقل شي اوس دا ریزی ده ځکه چې ریګولیشن دا سه مستقل شي نه ده چې کله دا ایني سه شي او دا به ایني سه صرف د 247 د ختمې دونه بعد دا اختیار د ملکن ډیویژن خلکو ته راغې چې ځان دا په قانون کې بدل کی پیکټ کې بدل کی او پاتې شو دا ټیکسونو دا کوم پرون یو متفقہ قرارداد پاس کړی ده نه نه تولاس او دا ټولې پارټۍ دا د ختونه په کیو ما پېښ کړو سوای د جی وای پاره کې دا ټولې خبرې لیکوي چې را مونږه د میاد خبره نه راکړې مونږ د ایکستندبل ټکه استعمال کړی ده چې سو پورې څنګه چې نه سبوې چې سو پورې دا ټولې دنیا قانون ده چې پسماندا علاقې چې سو پورې بره نه راغلي ریاستونه ترقی نشي کولای او په ټوله دنیا کې کامیاب ریاستونه چې دیالته یونیفارم ډیولپمنت شوی ده تاسو وی چیر په نور علاقې په کار دي نور علاقې پس باندې دي لکه فاټا ده یا په سټل کې ډېرې داسې علاقې دي چې هغه تاسو بری ریلیف ملاو ده چې کوم پس باندې دي کا په ساوت کې دي کا په نارت کې دي کا پاکستان په هر ګټ کې دي چې کوم خلک پس باندې دي د پاکستان د ریاست او د صوبې حکومتونو متفقہ کوشش پکار دی چې وټول لا ترجیح جی ګرانو کتونکو خبره پکو په دې باندې موږ د یونیفارمټی خبره کوو د یو شانوالي خبره کوو چې یاره امتیازي قوانین دي نوی نو بیا هله پکار نه ده چې پټول صوبه کې یا پټول ملک کې ټول علاقې دي یو شان ټټ کې په دې باندې وړاندې خبره کوي نه الله خان رائے به مخلو د مفتی صاحب رائے به مخلو وخت یو ځل بیا د دمه شوی د دمکو بیرته راځو تاسو به موږ سره جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو مفتی فضل غفور صاحب کم از کم د فاټا چې کم امینډمنټ او پاغه کې خوستا سو موقف بدلو خو د ملکن ډیویژن د هغه د مراعات او قرارداد خو په کار نه و چې یو ای دغه حمایت کړي دغه ملګرتیا کړي دا خو دې سه قوم لسترګي توري ډاکټر صاحب او عنایت الله صاحب پرون چې کله د دې خبرې وضاحت شو نو بشک ته د فاټا د قبایلو دغه خو غم وړي خو ته د خپل قوم نمائنده نه ته د ملکن نمائنده ته ناس نه تا د ملکن ډیویژن نه د ټیکسونو د نافذ کولو په حق کې ووټ ورنکو دا خو تاسو خلکو لسترګې تورې وزیر الله صاحب پاسې وی ایشوک بدل ته نور چې کم دینو په تاسو باندې په ملکن باندې ټیکس نه نافذ کوي وزیر الله صاحب نن ماخام ستا وزارت اعلی ختميږي ډاکټر حیدر صاحب ستا حکومت ختميږي ته ماته رسې شو ورنس راکې د فاټا چې کوم کنستټیوشنل سټېټس وو د ملکن ډیویژن اتا ختم کو دا اومن را سره ته یا پینځو کارو لا چې کوم دینو ریلیکسیشن ورکې یا لاسو کارو د پارا کنسیشن ورکې ته چې هر څه ورکې خو دا یو شیز را سره اومن چې د ملکن ډیویژن کنستټیوشنل چې کوم سټېټس وو آئینی چې کوم حیثیت وو ټیکس فری زون هغه تا ختم کو دا غي په حق کې تا ووټ ورکو مونږ خو اوم د فاټا چې کوم دینو د دغه مرجر خلافو اوم د خپل ملکن ډیویژن د دغه آئینی حیثیت ته ختمولو خلاف مونږ خپل خلاف او مونږ په دواړو باندې خپل موقف خټینګ ساتل دي خکلک ساتل دي زه په دې فخر کوم چې په ملکن ډیویژن کې زه واحد اغه ایم پی ای اومه چې ما د دغه ظالمانه بل په حق کې ووټ نه دی ورکړی ما نو کړی دی ما پسې د شیم شیم ناری لګول شوې دي زه د ملکن ډیویژن د عوامو د حقوقو اواز پورته کوم په ما باندې د پی ټی آی د طرف نه شیم شیم ناری پورته کیږي زه فخر کوم په دې خپل کردار باندې چې ما د ملکن ډیویژن د عوامو مقدمه د اسمبلی په فلور لړاو کړل اوس بس کیږي مفتی صاحب اوس جی مونږ خپل سګل جد جهد ساتو دی 31 وی آئینه ترمیم راوړل دي ان شاء الله مونږ له الله وسره کی مونږ 32 وی آئینه ترمیم راوړو او مونږ خپل د ملکن ډیویژن خپل کانستټیوشنل سټېټس هغه خپل حال باندې بیا برقرار کړو مونږ خپل جد جهد برقرار ساتو مونږ پبلک ته ځو مونږ پبلک نه په دې باندې رائے اخلو اپینین به اخلو چې تاسو د هغه خپل ممبرانو په حق کې سوایې کوم چې وی داسې وی د قبایلو غم را سره د دې وجې نه د ملکن ډیویژن چې کم دینو د خلکو غمونه هر څه په دې باندې قربان کړل ما ته پته ده چې د ملکن غم در سره هم د قبایلو غم در سره هم نو
د چا په زور د چا په ډنډه باندې چې کم دینو د قبایلو د پاره د پرون د ټول هاوس تا کتلونه د دینه مخک درې پیری د اسمبلی اجلاس نه درغختل شوه درې پیری د کورم نه پوره کېدل د وجنه نه برخاست شوه پرون چې د ټول پټول راغلی د کرسی ته ډک ښکاری دله د چا اشاره وا د چا ډنډه وا مونږ په دې حالات باندې پوی ګنا نو نه د قبایلو غمو الټلا دا چې د ملکن ډیویژن ایم پی ایګانو پرون یو ډیر لوی قومي جرم کړی دی خپل قوم ته مخامخ کیږي څنګه هغه ټیکسونه جی هغه په دې غریبانو خلقو باندې چې نافذ شي هغه غریبانان ریاست پاکستان هغه له سور کوي هغه خو په سعودي کې خپل په هغه سرو شګو کې خپل ځواني خوري ایری کوي الته مزدوري کوي هغه خو په ملیشا کې په برونی کې او په بهر ملکونو کې چې کم دین خپل ځواني خوري ایری کوي الته مزدوري کوي او دلته به هغه پاکستان په ټیکسونو کې اخلي نمونګه د ډاکټر حیدر علی صاحب دا وی چې یره د ملک غوړی خو دا سیدا چې دا مطلب کم متخکاری آرټیکل 247 ما پورا پورا ټکی پټکی ویلې دی جی آرټیکل 246 چې دا دوه آرټیکل دي ته کې چرته اوم د ټیکس ذکر نشته دی چرته اوم دا خبر نشته چې ملکندوی چې د ټیکس نه اگزامپټ دی دا ته مخ کیو چې ټیکس الټا ایکسټند کې دغه په پروسیجر باندې ایکسټند کې دا اس پہ اگر پروسیجر نہیں اڈاپٹ کی گئی بل پروسیجر میں ایکسٹینڈ کی گئی لکه په قانون په بیا مسله سره بیا تاسو خبرو کړی چې پاټا د پاټا سټېټس بدلی لکه ما دا خبره سه وکړه چې آرټیکل 246 او 47 چې ختم شي نو هغه پروسیجر لګ وګدو چې پرېزیدنت ته بتلا او بیا به گورنر ریګولیشنز د گورنر پترو باندې دا کېدل او هوم ډیپارټمنټ په لګلو اوس با ډایرکټ دغه چې کنسیشن چې دغه ته ایگزامشن ته نه ورکړل شوی نو هغه ایگزامشن الریډی دی ایگزامشن انټیکټ دی ایگزامشن به فردر ملاویږي اخو لکه د یوازې ملکن ډیویژن نه دی او ګدو نمازې ته ملاو شوی او پنجاب کې مزینو ته ملاوی دی ایگزامشن ټیکسونو نه حکومت ور کوي کانسټیټیوشن کې دې خبرې ډول ذکر نشته دی هغه ایف بی آر کوي هغه پرایم منسٹر کوي نه بیا اعتراض تاسو په سبا دی تاسو وایئ چې را د فاټا ولس طالبہ کړي و د سټېټس بدلی دوه منه کړه مونږ ما خو ځکه د دیو جنو کې چې مونږ په هغه وخت کې خپل خدشه ظاهر کړل مونږ خپل خدشه ظاهر کړل خپل دغم رجسٹر کو ریکارډ کو هغه طرف نه مونږ ته خبر را لاله او مونږ بالکل پوخی خیندې په دې باندې چې ملکن د نظام عدل ضرورت اوسل تشته نه نظام عدل ریګولیشن بالکل هغه مونږ اوس د څنګه چې د خبرو وکړه نظام عدل ریگولیشن ہو لا نوا ایکٹ پارلیمنٹ نو نظام عدل اس مونږ سره اختیار دی چې مونږ یې صوبائی اسمبلی نه او د آرڈیننس په ترو د کیبینټ نه مخکې آرڈیننس هم نو او ایکٹ هم نو ریگولیشن پراپر لا اوس مونږ په دغه کولای شو لکه جوړولای شو دغه جو کی تو هغه باندې اوس په لا ډیپارټمنټ کې پروسس روان دی جو کی تو اقر ریگولیشن ما ایکٹ او آرڈیننس ته کنورټ شي جی ها خود دې خبره ته ذهن کړه لکه زلک بده وضاحت کومه تاسو مخ کې ویل غو تاسو بیا دل کړي دا ونه نظام عدل ریګولیشن چې کوم مخ کې وعده شوی و هغه نه دی امپلیمنٹ شوی لکه نظام عدل ریګولیشن کې دا و چې دا به لوور جوډیشری دا کوي بیا به دارالقضا جوړیږي بیا به دارالقضا جوړیږي نه دارالقضا په هغه شان جوړه شو هغه د های کورټ بنچ چلتا جوړ کړل ته بنچ ته وغیته دارالقضا جوړ کړل او نه دارالقضا جوړ کړل انډرستانډینګ دا و چې دا به سپریټ شریعت عدالتونه جوړیږي هغه شی لا امپلیمنٹ نشو خو مونږ وایو چې هغه نن دې امپلیمنٹ شوی دا شته چې کوم دې دا به مرګه مونږه لګ انټیکس دا غي ضرورت اوس شته را تاسو چې کوم خبره کوي چې یو سپریټ تل تکي به یو ګورې مونږ خو زه خو جماعت اسلامي سره تعلق ساتم زه خو به همیشه د پرځ ماده مطالبه چې لکه شریعت عدالت استابلیشمنت دا خو زما پرمننت ډیماند دی انه حضور شم روسته کې دي خو چونکه مونږ په ټول ملک کې هغه په دیو جن شو کولای چې مونږ سره هغه میجورټی نه نو مونږ د ملک نه ژوند پر بیٹی جی ډاکټر صاحب تاسو غړی چې اصل تکي دغه دارالقضا یا دارالقضا یا دغه چکلتونو دغه ضرورت اوس شته زه وجیدا خبر کوم چې دا چې کوم وعده شوی او هغه مکمل پوره نکړی شوی دا اختیار چې دا د وفاق سره دا صدر سره وفاق پاکستان او دا گورنر په ذریعہ باندې د امپلیمنٹیشن دغه اختیار اوس دا اختیار راغی صوبای سبلای ته د ملکن ډیویژن منتخب خلکو ته اوس کې کوم فالو اپ لیجیسلیشن دی یو قانون پاس شي بیا دغه ورستو پرسو نه کی او په باندې عمل درآمدو نه شي دا دم د اسمبلی په اختیار کې دي چې هغه قانون امپلیمنٹیشن چې دا به یقیني کوي نو چې کوم پاګه کې خلا دا یا د خلکو ضرورت دی ډیماند دی دغه مطابق چې کوم پاګه کې شکونه نه لري پورا پکاره چې نوې اسمبلی راشي دغه اوس اختیار شو
او هغه مکمل طور چې کم معاهده شوی د خلکو سره شوی دلته کم ضرورت و دغه راکشه د موږ د یونیفارمټی خبره کوو نو بیا چې په یو علاقه کې د یو نظام موږ مطالبه کوو د انیت الله خان چې موږ به د شریعت عدالت نو پم په ډیولپمنټ کې د خبره کوو قانون چې ده دغه لاندې اتلسم ترمیم لاندې قانون سازی زموږ صبح خپل معروضات دي د نورو صبح خپل معروضات دي زبر خپل معروضات مطابق قانون سازی کوم دا هم ته اختیار ده البته ډیولپمنټ چې ده ترقی چې ده هغه یونیفارم پکار ده دا نه چې په یو ضلع کې په یو علاقه کې په ارباو کې ارباو روپۍ خرچ کیږي او هم دا عمل په بل حصه کې دی په کلونو کې یعنې په 500 کالو کې یو 100 ارب روپۍ نه خرچ شوي زه دا خبره کوم چې دا مفتی صاحب خو خبرې کوي خو نه هم پوه د دې خبره چې یا خو دا ایکټ پوره ویلی نه دی 247 په دې کې د ټیکس اړو ذکر شته نه او څنګه چې وویلی شو چې کله ایف بی آر دا ایکټ هلته لاګو کو وفاقي حکومت نو د ټول نظم چې ما مخالفت کړی دی فاضل خیل نه هغې احتجاج شروع شوی دی ټولې پارټۍ پکې وې زه د حکومتي سړی هم حکومتي ایم پي هم خو موږ هغه ټیکس مخالفت په دې بنیاد کړی دی چې چونکې ملاکڼ افت زده دی جنګ زده دی هلته پر کیپیټا انکم د خلکو آمدن نشته نو چې دا کم ریلیف موږ ته میلاو شوی دی په 247 کې میلاو شوی دی بیا د مرجر په وخت کې میلاو شوی دی دا هغې په نتیجه کې لکه زه اوسم دا خبره کوم چې زه پسمانده یم خو زما ملاکن ډیویژن غریب نه دی جی د وسایلو نه مالامال دی سکلډ لیبر پکې دی د بجلی ذریعه پکې دی د اسانې بجلی چې هغه د انډسټریلایزیشن لپاره ضروري زما د سی پیک په ذریعه انټرنیشنل مارکیټ ته رسائی شته نو چې دا څلور سیزونه په یو ځای کې هغه د پاکستان د ټولو نه ترقی یافته ډیویژن پکارو جی مفتی صاحب کې وسایل شته ذرایع شته بیا دغه سیاسي کاشف صاحب زما خبره سرته ورسي لکه زه دا خبره کوم چې موږ زموږ په ترقۍ کې رکاوټ شو دا د پارټه دا سټیټس و دا اوس زموږ د ترقۍ لارې کولاو شوې اوس بره ټولې دنیا انویسټر راځي ځکه چې دا سرمایه چې دا محفوظ وي هغې ته به قانوني تحفظ وي خو په قبایلي علاقو کې څو ځله پرې تېر وخت کې چې دا جنګ و امریکې کوشش وکړو ټولې دنیا کوشش وکړو چې په فاټا کې دا چې کوم مرکزي قبایلي علاقې وي په دې کې د انویسټرز راولي انویسټمنټ دی کې څوک موږ نه تیارې ده ځکه چې هلته کې ستا سرمایه چې دا هغه محفوظ نه ده ولې به سړی راځي چې هغه به د بار دنیا نه په پاټا کې یا په فاټا کې چې د هغې سټیټس قبایلي دی قانوني تحفظ نه حاصل د هغه ځای نمایندګان چې دي هغو ته اختیار نشته چې خپل قانون ایکسټینډ کړي نو دې له خو اوسې هغه د آباد هنرمندان چې کله کله خطا شي په خپل پرفارمنس کې نو پتنه نه سر شي نو د مفتی صاحب د پارټي چې د هغې خو په فاټا کې هم آیسولیشن ښکار شو دا وخت په ملاکنډ کې دوی ته یو بل سټیج میلاو شو هلته خلک غلطۍ او دا خبر ورته کړه ملاکنډ صورت حال مونږ واخلو او د سیاسي پوینټ سکورینګ نه هټ کرو د سیاسي وابستګې نه چې وسایل هم شته ذرایع هم شته او په کار نه ده چې یو عزم را پیدا شي او دغه ملاکنډ علاقه دا د ترقې په دې عمل کې یو شان کړي شي او د هغې لپاره کارونه وشي په هغې توجه وشي ولې نه دا خو په کار دا ده چې ډاکټر حیدر علي صاحب د پی ټی آی حکومت د دې نه سټارټ اغستی وی ما ته د ډاکټر حیدر علي صاحب په دغه باندې په سکرین باندې دا خبره وکړي چې کوم فنډ په دې ګورنمنټ کې د پی ټی آی په حکومت کې کوم میگا پروجیکټس نوشهر ته تللی دي مردان ته تللی دي ثوابای ته تللی دي مفتی صاحب تاسو سره سره ویژن د اوس په الیکشن ته بزور اوستی دي اوس په الیکشن کې بیا یو اشا کاشف سی بیا مټ د چ یونیفارمټی غواړي د سر د ټیکس په نفاس کې ما د پی خبر سره یو شان کوي خنه دي شي دا به وګورا د مال په نیوز بیس باندې د مال په نیوز بیس باندې ګوره زم صرف او صرف د خپل لیډر ضلع ته یوړ ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب لګه حوصله ساتي نه ډاکټر صاحب ما تاسو خبرې ډېرې په تسلۍ سره اورېدلې مفتی صاحب زم ما تاسو خبرې ډېرې په تسلۍ سره اورېدلې لګه حوصله ساتي موږ د بارک قابل احترام لګه حوصله ساتي جی حوصله دا وایما چې تاسو آیا په نیډ بیس باندې د بیکورډنس په اعتبار سره د پسماندګۍ په اعتبار سره یونیفارمټی ته چرته کتلې دي چیرې پکار دادا چې ملکن ډیویژن ته هغه میگا پروجیکټس راوستلی شي کوم میگا پروجیکټس سینن په پیښور کې روان دي زما په ناشودی نشته دي کوم چې په 400 کې روان دي په ثوابۍ کې روان دي په مردان کې روان دي په نوشیره کې روان دي د عاطف سے په حلقه کې دي پر وسخټک سے په حلقه کې دي اسد قیصر سے په حلقه کې دي په ابتاباد کې دي آیا هغه په ملکن ډیویژن کې شته دي تاسو په خپل حکومت کې په خپل باندې د وسایلو منصفانه تقسیم کړی دی تاسو د انصاف چې کم دی نو په ډیفینیشن باندې تاسو پوره اتراو شوی زه دغه حلقې د ملکن ډیویژن د یوې حلقې نماینده نه یم زما د حلقې د فنډ چې کم دی نو ریکارډ رو باسا او ته د نوشیر سره ټیلی کا ته د ثوابۍ سره ټیلی کا ته چې کم دی نو د پیښور سره ټیلی کا ته د مردان سره ټیلی کا تاسو په خپل باندې پته ولګي یونیفارمټی صرف چې کم دی نو په ټیکس کې دا چې پیښور والا کم ټیکس ورکي هغه ټیکس به د بنیر خلکو هم ورکي او کنه یونیفارمټی په دې کې هم دا چې ال تکم ډیولپمنټل پیکیج زی په کار د چې دا غینه سیوارا شګوره چې دا خبره اندر ریکارډ زکوم
تاسو وګورئ په صوبه کې چې څومره پاسمانده ازلا دي، په هغې کې کوشانګلا ده، په هغې کې کو کوهستان دی، په هغې کې کو دیر اپر دی، کو ترغر دی، کو په هغې کې نو ترغر نه علاوه دا باقي درې ضلع دا د ملکنډ ډیویژن نه دي او صرف ډی خان او ترغر چې کم دی نو دا په باقي صوبه کې دا پاسمانده ازلا ده حسابیږي. نو ګوره په بیک ورډنس کې په ټوله صوبه کې زما په ډیویژن کې چې کم دی نو پاسماندګي زیاته ده. فنډ هلته نه چې کم دی نو زیات ډیولپمنټل فنډ او ډیولپمنټل سکیمز هلته زیات مونږ له نه راکولی کیږي او په ټیکس کې بته چې کم دی نو ما د نورو خلکو سره یو شان کې او بیا عنایت الله خان ډېر په احترام سره دا خبره کوم، ډاکټر حیدر صاحب هم دا خبره وکړله چې په آرټیکل 247 مفتی صاحب سټڈی کړی دی، ما ټیک ټاک سټڈی کړی دی. جی خو جی پاغي کې زما یو جداګانه حیثیت او اخلا مجی کاشف صاحب پاغي کې زما یو جداګانه حیثیت او په آرټیکل 247 کې کاشف صاحب جداګانه حیثیت زما داو چې دا پروینشلی اډمنستریډ ټرایبل ایریا وا، هغه جداګانه حیثیت تا زما د ملکنډ ډیویژن ختم کو ته زر پیری وای چې دا بچ کم دینو را روان حکومت نشي کولای. تاسو سره سرټن ثبوت ته چې دا حکومت پر روان پتا باندې چې کم دینو ټیکس نشي کولای د ملکنډ د اولس چې دغه کیه تاسو د تحفظ بسنګ کی نو د ملکنډ ډیویژن پرایم منسٹر خبره کړې ده ورځ بک نوټیفیکیشن دغه پروسس شروع دی دلته دغه اډینس چې کوم بالکل تاسو پاس ریګولیشن چې کوم ریګولیشن دی هغه باندې دا وسو د ورځو کې جاری شي او ټیکس ورا ټیکس الته نه دی دغه شوی اکسټند شوی ټیکس الته بالکل نه دی اکسټند شوی. ملکنډ ډیویژن اوس هم د ټیکس نه موسس نه دی. 247 کې دا سپیشل سټیټس چې دی نو دا داو چې 247 کې داو چې زموږ صوبایي اسمبلی چې دن دا لاندې جوړوي د ملکنډ ډیویژن لپاره زو مفتی صاحب د ملکنډ ډیویژن لپاره قانون سازي نشو کولای. 247 د ختمې دوه نو رسو موږ د ملکنډ ډیویژن لپاره قانون سازي کولای جی ډاکټر مخکې موږ نشو کولای. زه دا خبره کوم دی دا و چې کله یونیفارمټي خبره نو تل پټکس کی پټکس کې هم موږ ریلیف غواړو، موږ خو ټیکس نه غواړو چې ملکنډ ته دلا چې ځکه چې پس مانده ده موږ د ترقې چې کملارې کاڅه بل خبره ده دی و چې تاسو کم میگا پروجیکټ کو تاسو کوم زیاته کړه دا روایت چار چا قائم کړه یعنی دی حکومت کې ټول فنډز بنو تتل بل حکومت کې ټول 400 دیو مردان تتل اوس ته بل مدلی خو زه دا په داوا سره وایم چې دا 40 ارب روپو صوبای حکومت چې کوم پروجیکټ دا وخ ملکنډ لکړه یو حکومت دی درې ځل په حکومت کې پاتې سلوېخ ارب روپو دی درې ځل په حکومتونو کې پاتې شوی دی. دا د سوات ایکسپرس وې موټر وې هغه چې دا د ډېر لو امپیکټ ته پر روان وخت کې دا د صوبای حکومت په ګرانو کتن کو خبره ترې د سیاسي مشن تاسو ووري دی او یقینا چې د ملکنډ په حواله یا د ملکنډ د اولس په حواله سره چې د کم خدشاتو اظهار کې د پاغي باندې ډېری خبره ترې وشولې او بیا به هم په دې باندې خدا خبره چې د ملکنډ منتخب ایم پی ایس ته تر دا دمه پورې د ملکنډ په حواله د قانون سازي اختیار نو اوس دا اختیار ملو دی او د هغه چې کم مطالبات دي هغه په اسمبلی کې ډیسکس کېده هم شي په اسمبلی کې مخه ته هم راوستي شي او د هغه حواله سره صوبایي حکومت په خپل دایره اختیار کې سلا هم کول شي. ډیر مننه کوم ډاکټر حیدر علی صاحب تاسو د عنایت الله خان صاحب او د مفتی فضل غفور صاحب چې موږ ته وخت راکړ. ګرانو کتونکو اوس د پروګرام وخت هم دی اجازه راکړئ. الله پامه.